د دنیا په مخ چې څومره خلک پښتو ژبه لولي او وایي، نو د ګلنار بیګم نوم به د هغوی دپاره نوی نه وي. ګلنار بیګم چې کله سندره وایي، نو د هر اورېدونکي په زړه کې لار کوي. دا وخت زموږ سره په سټوډیوز کې د پښتو موسیقۍ د عظیمو فنکاره میلمنه ده. راځئ چې د دوی سره ستاسو ملاقات وکړو. ګلنار بیګم، د ټولو نه مخکې خو موږ تاسو ته دلته په خپل سټوډیوز کې په خیر رالی وایو. شکریا جی، ستاسو ډیره ډیره مهرباني چې زما دومره دغه تاسو وکړو، او زما خپل قدرمنو اورېدونکو ته زما سلام. پښتو موسیقۍ کې خو ستا مطلب ډیر وخوشو. تا خو جی زما د بچپن نه اسې زما د پښتنو خور لور، حالانکه خدا دا چې ما سره دې گانې مانې ډیر شوق و. اسې دا ماشومان به جینکۍ به چرته واده و، پیغلې به وې، هغوی به سندرې ویلې، زه به ناست وم هغې کې، ما به هم سندره مندره وویله. دې مشرو ښځو به ما ته وویله چې یاره دې نورې جینکو ته به ویلې تاسو چوپ شئ چې دا سندره وي، د دې ډېر خوږ آواز دی. حالانکه ما زما زلا داسې عمر کې وم چې نه واده وم او نه پیغله وم، داسې دغه عمر کې وم. کم عمر کې وای؟ یعنی داسې څه تقریبا 10-12 سال عمر به زما. بیا هاهاهاها داسې کېده. خیر ما سره دې شوق و، گانې ډېر شوق و را سره. زه واده شوم بنو کې. چې بنو کې واده شوم، یو ورځ زما لیور راغی او ماته وویله چې بابی دلته یو پروڈیوسر راغلی دی، رشید دهقان نامی ده، او هغه ستا زه وایمه چې تا هغوی له هغوی وایي چې موږ ته داسې ښه آواز والا ښځه راله وګوري، نو ستا خو عظیم ګانو سره ډیر شوق دی، او ته خیر دی داسې وکړه چې دا مخ پټ کړه، او دوی له یو دوه درې ګانې وکړه. نو ما ویله چې دا خو ډیره ښه خبره ده، حالانکه زما خاوند زما خواښې ټولو ما ته انکار وکړي چې مه کوه، خو زما شوق و ډیر. هغوی دا ویلي چې د دې خاندان به پې خفه شي. هغه دکان صاحب راغی زموږ بیټک له، او زما مخ پټو، او ما هغوی ته یو دوه درې ګانې وکړې. پهله ګانه زما دا وه چې راشه پالي لاس مې وګوره چې په نصیب کې زما څه لیکلي دي، او بله یو گانه وه چې جوړې کور مې ته نصیب راوړې ما جانان، او لاس راکړه چې دواړه سره ځمه. او درېیمه زما دا وه چې دا ګیر چاپیر په غرونو کېږي بارانونه یاره، حالانکه هغه گانه چې کومه وه نو دا ما ریډیو نه اورېدلې وه. مخکې ما په ریډیو اورېدلې وه، هغه مې ورته وکړه. او دهقان صاحب راغی، او زما نه څه داسې انټرویو هغوی نه ده اخیستې، او نه یې رانه داسې اډیشن نه اخیستې، او بس هغه گانې ما هغوی له ریکارډ کړې، او هغوی راغله دلته هغه ته زموږ ټیشن ډایرکټر ته واورولې. او زمونږ ټیشن ډایرکټر زما خیال دی چې ما نه اوس دا هیر دی خو قاضي سعید و، لکه چې قاضي سعید و، او هغه ته یې واورولې. هغه ما پسې کانټریکټ راولېږ، زما پروګرام یې کېښودو. اوس ټول ما ته دا دغه کوي چې تا سره به څوک ځي. ما ویله چې دا هغه لیور مې راته وویله چې یاره ځه خیر دی زه به در سره لاړ شم. هغوی را سره راغله، او زه زړه کې یریږم چې خدایه زه به سکوم. خو بس د ریډیو پروګرام زما زه را ننوتمه سټوډیو ته. پروګرام چالو شو، هغه ساعت به دا لف پروګرامونه کېدل، او ښه مزداره د زړه د خلاصه مې ګانه وکړه. دوه درې ګانې هسې خو یریدم، خو زړه کې را سره دا دغه خو که نه، بس هغه دوه درې ګانې چې زما ما وکړې پروګرام مې وکړ چې زه را ووتمه. نو خدای شته چې ما ته څو کسو داسې خپلو پروډیوسرانو خپلو دغه ما ته وویله چې کوهاټ نه فلان کې ځینا ټیلیفون شو چې دا د چا آواز دی. نو بس داسې
سلسله شروع شو تاسو چې خپل आवाज اول ځل ریډیو نه اوریدو جی تاسو سم حاصل پاوه کی څومره خوشاله وای ډیر خوشاله هم ډیر خوشاله زکه ما چې زما ډیر شوق د غانې کنه نو ډیر خوشاله ما او زما بیا داد غوا چې یعنی ما به دا کوشش کو چې زه د ریډیو تړې خولي ترجمه یو سم او ډیر خولي غانې یو سم الان کې زه ما ان پړه ما بخپل التا غانې مصریوی دغه هغه گنیا دا کې دیکان صاحب به ماته ویلا چې ګلنار ته داسې وکړه چې د دې ځي ملک خلکو ته ته گانا ما کوه ته هغه خلکو ته کوه چې د غریز علاقې خلکو ته پروګرام کوه د دې ځي د پاره نورې یعنی پېښور خفیشته دي خو ما به داسې کولو چې د دې علاقې به مې کولې غریزې به مې کولې غریزې ټپې به مې بیلې بدل چار بیتی ہر سو مثلاً دا مصرعیزی دا ہر سو ماویلی دی او ما تا دا سو ندی ماسو شوی پا دی چه زیم دا پی خور ما تا دا شینه دی ماسو شوی که ما آغی علاقی جبا میز دا دا بنوسای او دا پی خور جبا خوز ما خبلا مادری جبا دا نو ما به دام ویلی او هغه هلته وزیر مسعود هغوی به په دې خپلو ګانو ډېر خوشحالېدل ښه تاسو چې وړمبۍ کومې سندرې ویلې وې جی تاسو ته پای کې داسې یو سندره شته چې تاسو د هغې هغه طرز یاد یې د هغې طرز نرې باران د پاس پر وړې وار وینا جورې کورمې تا نصیب راوړې ما جانا نا لاس رکا چی دوار سر زمان آیو دادا نماز عمر مثلا تقریبا چې وای عمر نه تو با د ریډیو راتلو زما 28-29 سال بکیږي یو کم دیرش کاله دا چې د دومره عمر زما د ریډیو نغه وشه کنه زما د فن مثلا وشه فن خو زما هم دې ریډیو نه فن جوړ شوی هسې خو زه داسې وم چې د کور ښځه وم خو زما دې فن سره ډېر شوق و قدرتي خپل شوق دلته رسول جی او خپل شوق او بس ریډیو پاکستان اوسه پورې یعنی هر سړی خدای شته چې ما سره پوره پوره نغه کړې ده او زه خپلو افسرانو نه خوشحاله یم ډېر خپل افسرانو نه خوشحاله یم تاسو دا ووایئ چې یو کم دیرش کاله ستاسو دې فن سره وشو جی نو په دې کې به تاسو تقریبا ډېرې سندرې ویلي څه اندازه شته چې تاسو به څومره سندرې ویلي یاره جی دا دا اندازه ما ته نشته په دې چې دا خو په هزارو مصرعیزې شوي دي په هزارو داسې پکې د شاعرانو شوي دي داسې پکې یو دوه پکې دي بدلې راغلي دي چار بیتې پکې شوي دي ترانې پکې ویلې شوي دي نو دا خو د دنیا بس نغه دي نو بلا شی ما ته څه داسې علم نشته دی چې دا به ما څومره ویلي که نه ولې چې اخر ته دې عمر ته مثال د دې ریډیو نغه ته وګوره چې یو 29-30 ساله پورې ته یو پروګرام کې لا دا خو نو هغه ته بس اندازه یي چې ما دومره مثال گانے وکړي او تاسو خو لیکلم شوی دی کتابونو کې ما لیکلی دی خدا سے تعداد پته راته نشته ګلنار بیگم اوس یو بل تپوس هغه دا دی چې تاسو د فلم یا د ټلویزیون په پرده باندې تر اوسه پوه نه راغلي جی او زمونږ د ډیرو اوریدونکو دا تجسس دی چې دا ولې تاسو په دې اړه څه وضاحت وکړي دا خو جی خبره ده چې زما ما خو تاسو ته مخکې هم درس کړو چې زما کورنۍ پښتانه دي پلارګنۍ مې که نه داسې مې خاوند کورم واخله
او زما بچی دی اخر خزخو لامی بچی واړو چې مثلا ما دا شین خوخو او زما خاندان په خپکه دو جی سو ماتم دا شه خنخ کاری دی چې یاره زه دې پرده ما تک ز پخپل پرده پرده کوما او ماته دا شه خنخ کاری دی چې زه دې پسکرین راشم بل زما خاندان چې په خپکیږي نو بیا دا کار خو ماته مناسب نه دی چې زه دا وکم کنه او ما دا کله داسې ځواني کې نه یم راغلی نو اوس پس راشم بس زما خپل خاندان په خپکیږي او زه ما کله فوټو نه ده اوښکلی خپل ریډیو کې زما فوټو اوښکلی دی هغه خو ریډیو ول خو ماته پته ده چې یاره زما فوټو دوی بار نشي ورکولی تاسو چې په ریډیو کې کومې سندرې ویلي دي جی پای کې ستاسو د خوښې غزل یا سندره کومه یوه ده چې یعنې تاسو یو تاسو له اوس هم خوند درکوي یاره خدای شته چې د خوند خو ټولې دي ولې چې موږ په خوند خوند با شوق چې دا ووایو موږ که نه خو نو ګلنار بیګم خدای دې وکړي چې ستا آواز هم داسندې زموږ اورېدونکي اوري او خوښۍ او تاسو د پښتو ژبې خدمت کوئ انشاءالله ستاسو د راتګ ډېره ډېره مننه السلام علیکم